حضور دوسرا سوال خاور ظفر صاحب آف ٹوٹنگ کا ہے، وہ یہاں تشریف رکھتے ہیں، تشریف لائیں۔ میں پڑھ دیں؟ کہہ رہے ہیں کہ میں پڑھ دوں؟ ہاں ٹھیک۔ ان کا سوال ہے حضور کہ جو یہ آیت ہے وما کانا محمد آبا احد من رجالکم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ الذی وحدہ والصلاۃ والسلام علی من لا نبی بعدہ وہو خاتم النبیین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مرگرو ددی مرزا غلام محمد قادیانی غضب اللہ علیہ دا شاگرد دا خبر واوري چې دی د خاتم النبیین د ترجمه څنګه کوي او د هغې مقصد څنګه بیانوي، د هغې نه بعد بیا په دې باندې بحث کوو۔ حضور دوسرا سوال خاور ظفر صاحب آف ٹوٹنگ کا ہے، وہ یہاں تشریف رکھتے ہیں، تشریف لائیں۔ میں پڑھ دیں؟ کہہ رہے ہیں کہ میں پڑھ دوں؟ ہاں ٹھیک۔ ان کا سوال ہے حضور کہ جو یہ آیت ہے وما کانا محمد آبا احد من رجالکم ولکن رسول اللہ وخاتم النبیین، برائے مہربانی اس آیت سے خاتم النبیین کا جو معنی احمدی کرتے ہیں اور جو غیر احمدی کرتے ہیں اس کا مختصراً موازنہ فرماویں۔ مختصر کی شرط مشکل ہے، باقی باتیں آسان ہیں، کیونکہ اگر آپ نے بات سمجھنی ہو تو ضروری ہے کہ اس کے سب پہلوؤں پر روشنی ڈالی جائے۔ یہ بنیادی وجہ اختلاف ہے جو احمدیوں اور غیر احمدی علماء کے درمیان بیان کی جاتی ہے۔ بیان کی جاتی ہے کہ کیا مطلب ہے، مجھے یہ بھی سمجھانا ہوگا۔ میرے نزدیک آیت خاتم النبیین پر فی الحقیقت کوئی بھی اختلاف ہمارے درمیان اور دوسرے علماء کے درمیان نہیں ہے۔ پہلے یہ بات آپ کو سمجھا دوں، اس لیے نہیں ہے کہ اس کا یہ مطلب کرنے کے باوجود کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد ہر قسم کی نبوت ہمیشہ کے لیے ختم ہے۔ یہ ترجمہ کرنے کے باوجود جب آپ ان سے مزید پوچھیں کہ کیا مسیح آئے گا یا نہیں آئے گا، کہتے ہیں ضرور آئے گا۔ اگر ہم انکار کر دیں تو کافر ہو جاؤ گے۔ وہ نبی اللہ ہوگا یا اس کی نبوت آسمان پر ہی رہ جائے گی؟ وہ کہیں گے بلا استثناء، ہر مولوی شیعہ ہو یا سنی یہ کہے گا کہ لازماً وہ نبی اللہ ہوگا، جو اس کی نبوت کا انکار کرے گا وہ دائرہ اسلام سے خارج ہوا۔ ٹھیک ہے نا یہ بات؟ اب بتائیے، ہم بھی تو مسیح کو نبی اللہ کہہ رہے ہیں، ہم حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو مسیح موعود مانتے ہیں، وہ کہتے ہیں مسیح موعود مانو، نبی اللہ کیوں مانتے ہو؟ اور جو ان کا آنے والا ہے اس کو ابھی بھی نبی اللہ، خود بھی نبی اللہ مانتے ہیں، تو اختلاف کیا ہوا؟ آیت خاتم النبیین کے ہوتے ہوئے بھی یہ تمام علماء بغیر استثناء کے اس مسیح کو جو ان کے نزدیک ابھی نہیں آیا لیکن کل پرسوں کبھی تو آئے گا، وہ کہتے ہیں جب آئے گا وہ ضرور نبی اللہ ہوگا۔ پھر ہم پوچھتے ہیں اختلاف کیا ہے؟ وہ کہتے ہیں اختلاف پھر اتنا بنا کہ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی امتی کو نبی کا لقب عطا نہیں ہو سکتا، نبی نیا نہیں بن سکتا، وہ کہتے ہیں، اس لیے پرانا نبی آئے گا۔ اب اس بات میں کوئی ادنا سا بھی غور کرے تو ایک حیرت انگیز تضاد معلوم ہوتا ہے اور ایک بے عقلی کی بات معلوم ہوتی ہے۔ اگر نبی آنے بند ہو گئے ہیں تو کیوں بند ہوئے؟ ایک ہی وجہ ہے، وجہ فضیلت اگر اس کو کہا جا سکتا ہے، کہ ایسا نبی آیا جس کے بعد ہمیشہ کے لیے نبوت کی ضرورت ختم ہو گئی۔ اگر وہ یہ مانیں تو ان کے اور ہمارے درمیان پھر اختلاف ہوگا۔
مگر ضرورت کے وہ بھی قائل ہیں، ہم بھی قائل ہیں. ہم بھی کہتے ہیں نبوت کی ضرورت رہے گی، اور یقیناً آپ بھی یہی مان رہے ہیں کہ ضرورت ہوگی. تو اختلاف یہ نہیں ہے کہ نبی آئے گا کہ نہیں، اختلاف یہ ہے کہ امتی کو نبی بنایا جائے گا یا موسیٰ کی امت سے ادھار مانگا جائے گا. یہ فرق ہے صرف. اس میں خاتم النبیین کا فرق کہاں سے ہو گیا؟ صرف اتنا فرق ہے. اور میں تکرار کرتا ہوں اس بات کی، آپ بے شک پوچھ کے دیکھ لیں، وہ تمام کے تمام ایک نبی کی ضرورت کو مانتے ہیں، جانتے ہیں کہ ایک نبی ضرور آئے گا. وہ کون ہوگا یہ بحث ہے. ہم کہتے ہیں امت محمدیہ میں پیدا ہوگا اور اس کو نبوت کا لقب ملے گا. وہ کہتے ہیں امت محمدیہ میں کوئی ماں نبی پیدا نہیں کر سکتی اب، اس لیے اللہ کی مجبوری ہے گویا کہ چونکہ نبوت کی ضرورت پیش آ گئی، نبی بن نہیں سکتا. خدا نے ایک پرانا نبی اٹھا رکھا ہے، اور وہ نبی کون ہے؟ موسیٰ کی امت کا نبی. وہ نبی جس کو قرآن کریم آج بھی یہی فرما رہا ہے، رسولاً الی بنی اسرائیل. مسیح کون ہے؟ بنی اسرائیل کا رسول. اب اگر ان کا مسیح اتر بھی آئے تو نبوت والی بات تو پھر بھی وہی رہے گی. پرانا آئے یا نیا آئے، جو پرانا آئے گا وہ رکھنا ڈالے گا نبوت میں. امت محمدیہ میں نبی کا پیدا ہونا آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت کے خلاف نہیں ہے. باہر سے قرض مانگنا، ضرورت ہو اور گھر میں بچہ نہ سنبھال سکے اس ضرورت کو، یہ امت محمدیہ کی گستاخی ہے. اگلی بات جب اور کھولتا ہوں تو پھر آپ حیران رہ جائیں گے کہ اس عقیدے کو سن کر آپ کے دل میں توجہ کیوں نہ پیدا ہوئی کہ اس کو سوال تو کر کے دیکھیں کہ کیا عقیدہ ہم لوگوں کی طرف منسوب ہو رہا ہے. یعنی آپ کی طرف مولوی یہ بات منسوب کر رہے ہیں. جب آپ ان کے پیچھے لگے تو ان کے عقیدے کے پیچھے بھی لگ گئے. وہ یہ کہتے ہیں کہ مسیح پرانا اترے گا، وجہ یہ ہے ضرورت ہے، اور اگر بے ضرورت نبی رکھا ہوا ہے تو پھر یہ خدا کی عقل کے خلاف بات ہے. ضرورت ہے تو نبی آئے گا، پرانا آئے گا. اگر آپ قرآن سے اس نبی کو جو اترے گا یہ آیت نکال کے دکھا دیں کہ رسولاً الی بنی اسرائیل، تو وہ کیا جواب دے گا آپ کو؟ وہ یہ کہے گا کہ اب میری نبوت پھیلا دی گئی ہے، پہلے میری نبوت محدود تھی، تو پھر نئی نبوت ہو گئی. پہلی نبوت کہاں رہی؟ پہلی نبوت محدود بنی اسرائیل کی نبوت ہے، اور جب تک اس کو نئی نبوت عطا نہ ہو وہ امت محمدیہ میں آ کر حکمرانی نہیں کر سکتا. آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور پہلے نبیوں کے درمیان ہم جب فرق دکھاتے ہیں تو ایک بڑا اہم اور بنیادی فرق یہ بتاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہلے اور واحد نبی ہیں جو تمام بنی نوع انسان کے نبی بنائے گئے. اس سے پہلے کبھی کسی کو تمام بنی نوع انسان کی حکمرانی نہیں بخشی گئی. ایسی قطعی اور حقیقی بات ہے کہ اس پر متعصب سے متعصب مولوی بھی اختلاف رائے نہیں رکھ سکتا. درست ہے. عیسیٰ ان میں تھے کہ نہیں تھے؟ اگر تھے تو یہ انقلاب کب آیا کہ عیسیٰ جو بنی اسرائیل کا محدود نبی تھا وہ محمد رسول اللہ کی عالمی نبوت میں شریک ہو گیا؟ شریک وہ ہوتا ہے جو باہر سے آتا ہے. بیٹا اپنے باپ کی دولت میں وارث کہلاتا ہے، شریک نہیں ہوا کرتا. اس لیے جو ہمیں جو کہتے ہیں شرک فی النبوت کرتے ہو، خود مشرک فی النبوت ہیں اور اول درجے کے. اور پھر آگے دیکھیں اس کا مطلب کیا بنتا ہے. کیا عیسیٰ نبی اللہ پر آسمان پر قرآن کریم نازل کیا گیا تھا جو رسول اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوا؟ نہیں کیا گیا. جب اس کو تعلیم اور دی گئی تھی، اور قرآن فرماتا ہے اس کو انجیل کی تعلیم دی گئی تھی جس میں اس پر فرض کیا گیا تھا کہ وہ
بائبل پر عمل کرے. اور یہ آیت قرآن کریم میں موجود ہے کہ اس نے دعویٰ کیا کہ میں بائبل میں ایک شوشہ بھی اضافے کے لیے یا اس کو کم کرنے کے لیے نہیں آیا. مسلمہ عقیدہ ہے یہ. تو اس کو نئی نبوت کہتے ہیں، دی جائے گی، اس کو قرآن دیا جائے گا. اور چونکہ اس نے نبی غیر نبی سے تعلیم حاصل نہیں کیا کرتا کلام الہی کی، اس لیے یہ عقیدہ انہوں نے بنایا ہے کہ قرآن اس پر دوبارہ نازل کیا جائے گا. اگر نہیں کیا جائے گا تو اس کو کیا پتا قرآن کیا ہے؟ اس کو تو بائبل کا پتا ہے. قرآن کا تو اشارتاً بھی اس کو کوئی کچھ بتایا نہ گیا پہلی زندگی میں. نیا آیا ہے تو گویا نیا قرآن لے کے آیا ہے. قرآن وہی صحیح جو محمد رسول اللہ کا ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. مگر مسیح پر جب تک خدا براہ راست قرآن کریم نازل نہ کرے اس کو قرآن کی تعلیم کا کچھ پتہ نہیں. تو وہ شریک مکمل بن جاتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا. اس پر ایک دفعہ پھر قرآن نازل کیا جائے گا، اور وہ جس کی حکومت بنی اسرائیل تک محدود تھی وہ کل عالم پر حکمران ہوگا. یہ نبی پرانا نبی نہیں ہے، یہ نیا نبی ہے. اور آخری نبی جو اس حیثیت سے دنیا دیکھے گی وہ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نہیں ہوں گے، بلکہ یہ نبی ہوگا. اس لیے یہ اختلاف جو ہے یہ محض لفظی بھی ہے، اور زیادہ آگے جا کے دیکھیں تو بہت گہرا ہو جاتا ہے، مگر مسیح کے گرد. عقیدے کے لحاظ سے کوئی اختلاف نہیں. حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد نبی یہ بھی مانتے ہیں اور ہم بھی مانتے ہیں. ہم یہ کہتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کوئی نبی غیر قوموں سے غیر امتوں سے نہیں آ سکتا. یہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم کی امت ہے. جو بھی مصلح پیدا ہوگا اسی امت میں پیدا ہوگا. جو بھی فیض پائے گا محمد رسول اللہ سے پائے گا، آپ کے قرآن سے دین سیکھے گا. اور اس حیثیت سے وہ اطاعت میں جب بڑھ جائے گا تو محمد رسول اللہ ذرا نزدیک ہو گیا سر. اطاعت میں جب بڑھ جائے گا تو حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی میں اس کو وہی کام کرنا ہوگا جو محمد رسول اللہ کا کام تھا. وہ کیا ہے؟ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ، تاکہ دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تمام دنیا پہ غالب کر دے. یہ ہمارا عقیدہ ہے. اب میں آیت خاتم النبیین کی طرف آتا ہوں. پہلے میں دونوں کے عقیدے کی تشریح بتا رہا تھا کہ فرق ہے تو کیا ہے. آیت خاتم النبیین کا یہ ترجمہ جو وہ کرتے ہیں کہ وہ نبی آیا جس نے پہلے سب نبیوں کو ہی نہیں بلکہ نبیوں کا بیج ختم کر دیا. تخم نبوت ختم ہو گیا، اور حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پہلے جتنے نبی تھے ان سب کو ختم کر دیا. یہ مانتے ہیں کہ نہیں؟ کیسے ختم کیا؟ جسمانی طور پر یا روحانی طور پر؟ دو ہی معنی ہو سکتے ہیں. جسمانی طور پر ختم کیا تو سب نبی تو اپنی موت خود ہی وفات پا چکے تھے. ایک ہی ٹیسٹ کیس باقی تھا، عیسیٰ علیہ السلام. ان کے نزدیک، ہمارے نزدیک نہیں. ہم کہتے ہیں جسمانی طور پر بھی کل نبیوں کو بلا اشتباہ ختم کر دیا. یعنی ایک نبی بھی آپ کی عمر سے گزر کر زندہ نہیں رہا. آپ کی پیدائش سے پہلے فوت ہو چکا تھا، آپ کی نبوت سے پہلے فوت ہو چکا تھا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. د مرزا غلام محمد قادیانی غضب الله علیه دا شاگرد فرمای دی وی چې ما کان محمد ابا احد من رجالکم ولکن رسول الله وخاتم النبیین. دی وی چې د دې مقصد دا نه دی چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام خاتم د انبیاء او بالکل اخیری پیغمبرو. مقصد ته د دالی پلنډه بوختو کې چیرې که یو سړی د نبی علیه الصلاۃ والسلام په دغه کې
امت کی دومره حد درجې دغه ته ورسیږي چې یاره او آیات پہ دا کریمه پیش کوي چې ورسولا الی بنی اسرائیل، وای مثال په طور ستا سره په کور کې پیسې نشته نو ته د ګاونډي نه قرض کوي، نو دغه شان پیغمبر د بنی اسرائیلو نه قرضول د دې مونږه معتقد نه یو، بلکې مونږ د دې معتقد یو چې ورسولا دی به راځي پیغمبر د امت نه راتللی شي، د امت نه راتللی شي، او بالکل دا خو دغه دی چې مونږ مسیح موعود چې دی دا په دې امت کې دی، او د هغه فتوا بالکل قابل قبول ده، او دا نبوت دی ځان ته نشي ویلی، نبي ځان ته نشي ویلی، پیغمبر ځان ته نشي ویلی، لیکن په ذلی او بروزی پیغمبر چې دی روحانی طور دی راتللی شي. اصل جواب د دې نه دا دی چې کله متحده پاکستان او هندوستان هغه وخت کې به ورته بری صغیر وي، او تقریبا 1857 کې انګریزانو په بری صغیر پاک و هند باندې حمله وکړله، او د دې تقریبا ټولې باچایانې چې څومره وي چې څومره دې سټیټونو آی ټول قبضه کړل، هغې ټول جاګیرداران خلکو کې جاګیرونه تقسیم کړل، خپل خلک یې ورخور کو، خپل جار یې خور کو. دا اے سی او ډي سی نظام دا د انګلینډ نظام دی، دا د لارډ میکالې د دې دا نظام چې دی بالکل باقاعده دلته به اے سی او ډي سی دا ټوټل بری صغیر پاک و هند ته 2,45,000 انګریزان راغلي دي، او په دې ملک باندې تقریبا 200 کاله حکومت کړی. د دې وجې نه زمونږ د انګلیش هم داغو دی، زمونږ د طور طریقې هم داغو دي، زمونږ تعلیمونه هم داغو دي. د دې وجې نه د انګلیش ته چې دا دومره لوی لیول اصل دی، دغه اصل دی که نه. تاسو ترک ته وګورئ، ترکیان په خپله ترکۍ کې تعلیم کوي، انګریزان په خپله انګریزي کې تعلیم کوي، لیکن موږ عجم خلک صرف په انګلیش پورې نښتي یو. دا د هغې هغه دغه دي اثرات دي چې دا په موږ کې لاره روان دي او روان بي، او خدای دې خیر له بوځي. لیکن اوس یو نوې فتنه اوچته شوې ده، قادیانیانو په هر ځای کې خپل پیروکاري شروع کړې ده، خپل تبلیغ شروع کړی دی، خپل واز نصیحت په هغې سره څوک د انګلینډ نه په دغه باندې لګیا دي په انټرنیټ باندې، څوک د کینیډا نه، څوک د یو ځای نه، څوک د بل ځای نه. دغه شان زمونږ ډېر ملګري په لاهور کې قادیانیان کړل، دغه شان په پنجاب کې قادیانیان کړل، دغه شان اکثریت پکې قاریان هم په دې فتنه کې راګیر شوي دي. لیکن د دې اصل وجه چې دا دی چې کله بری صغیر پاک و هند کې د علماء محبت ولیدو، او د دې هندوانو د یو بل سره ناسته پاسته چېر د مسلمانانو هندوان د یو بل سره د 800 سال نه دی د یو بل سره کینی پاسي یو بل ته سوی نه، په دې کې لوی دغه تیر شي، د مسلمانانو حکمرانان تیر شي دي، او تقریبا 400 سال چې دی په دې باندې مسلمانانو حکمرانی کړې ده، او د ډېر زمانې تقریبا 800 سال نه دلته کې مسلمانان اوسېږي. او بیا الحمدلله هغې په دې باندې څومره د بابر د اخري جهانگیر د شاهجهان بادشاه پورې، اخري بادشاه پورې د مسلمانانو اقتدار په دې باندې چې کله د انګریزان رالل خپل دغه وکړو چې یاره موږ کاروبار کوو، داسې کوو په کاروبار په دغه کې دی بیا ایسټ انډیا کمپني په آخره کې جوړه کړه، د هغې نه د هغې آرمي د هغې 100 دا ټول ملک قبضه کو، او په ټول ملک باندې خپله رواداري خپله بادشاهي جوړه کړه، او د بری صغیر پاک و هند ټول هیرې جواهرات سره زر سپین زر دا چې څومره دي که نه دا ټول په انګلینډ کې پراته دي. د دې وجې نه د هغې پاونډ سټرلنګ چې دی هغه په د ډالر نه ډېر اوچت دي، د یورو نه ډېر اوچت دي. د هغې وجه دا ده په ټوله دنیا کې د هغو سره سره سیوا دي. حالانکه تاسو تپوس وکړئ په انګلینډ کې صرف یو الو پکې کېږي، نور پکې هېڅ شی نه کېږي، هلته ټوله واوره او یخ موسم وي. نو په دې وجه باندې هلته کې د دې نه علاوه نور صحیح نه. نو بهر کې خبره مې دې پورې کوله چې د دې بر صغیر پاک و هند چې کله دې ته پته ولګېده چې یاره دوی په څه باندې خرابېږي، دوی ورته خپل قابل ترین خلک راولېږو. چې کله یې راولېږو نو دوی په دې کې فلسفیان پرېښودل چې یاره د دې خلکو د زړه نه د نبي علیه السلام مینه لر کوي. که دا مینه لر شوه نو مسلمان په هغه ورځ باندې تباه و برباد دی. په دې کې سره سره د دې سره
د یهودو مشنریان پکې وو، اصل شی د عیسایانو په لاس کې نور مشنریان وسره هغې په دې کې ډېر زیات غټ لاس کیستو ان تر دې چې دی په دې دغه باندې ورسېدو چې یاره موږ به داسې یو کس ایجاد کړو چې هغه ته دا شی ور حواله کړو چې د مسلمانان په یو بله لبه کې ور واچو. د هغې دپاره دی مرزا غلام محمد قادیاني غضب الله علیه دی د قادیان پیدایشي دی دا دې سره منشي و. تاسو کتابونه وګورئ دی منشي و، دی د انګریزانو سره منشي و. دی بیا په هغې کې حد درجې ته ورسېد. د ویچاره داسې تا به دعوه وکړي دی سره انګریزانو تیار کو. که تاسو خیال کړی وي چې څومره خلک میرزایي کېږي دته د انګلینډ نیشنلټي په 2 ورځو کې میلاوي. وجه د هغې دا د هغې پیداوار دی. دغه شانې په مسلمانانو کې یو دراړ واچو او دلته کې دی دې له تیار کو چې د نبوت دعوه وکړه. کله به وي زه مسیح موعود یم، کله به وي زه عیسی علیه السلام یم، کله به وي د عیسی علیه السلام د پلار نوم یوسف دی، کله څه کله څه کله څه. په دې باندې تقریبا 123 پورې کتابونه دې لیکلي دي. او د هغې سره دا فتنه رو دومره حد ته ورسېدله چې دی دا ربوه چې ده دا والا تقریبا دا تقریبا 10,000 ایکړ ځمکه چې دا یې دی له په 1,000 روپۍ باندې ورکړه او د دې نه یې ورته قلاګانې چاپېره کړې څه وکړه چې یاره د دې دا نسل کشي وشي او نسل د دې سیوا شي. مار کې بیا دی د دا له به جوړه کړه چې د ده ملګرو ته وي صحابه او اصحاب کرام به ورته وي او د ده بیا خلیفه ګان شروع شو. په هغې کې رو دی بیا پکې لاړ انګلینډ ته، بیا دی هلته کې په دغه کې بیا دی تللی امریکې ته. دغه شان د هغې ځینې به خپل میشن چلو بیا دی په ټټۍ کې مردار شوی دی. 17 دسمبر په 17 دسمبر 1997 کې دا مردار شوی دی په ټټۍ کې. لیکن په 1953 کې چې کله دی د متحده هندوستان کې دی ته کله ځای والا شو ربوه، نو دی پکې خپل یو تحریک شروع کو ډېر په هاي لیول باندې. اصل کې د انګریزانو خدا غوښتله چې دا به یو قادیاني سټیټ وي پاکستان، دا به موږ د قادیانانو دپاره ایجاد کړو مسلمانان څه کوي. لیکن چې کله دا په 28 رمضان باندې آزاد شو نو دا یو معجزاتي طور غوندې کار و او د برې نه لیکلی شوي دا 27 رمضان نو د شب قدر په شپه باندې کولاو دغه شو آزاد شو او مسلمانانو جنډې ولګولې او پای کې دی ډېر زیات څه خراب شو. بیا دی ورو خپل پیروکاري به کوله، لیکن ما د علماو الحمدلله الله پاک داسې خلک پیدا کو چې په هغې کې علامه سید عطاالله شاه بخاري رحمت الله علیه او حضرت شاه انور شاه کشمیری رحمت الله علیه د یو کتاب ولیکو خاتم النبیین په نوم باندې او د هغې ډېره لویه چرچه شوه. په هغې کې ډېر زیات خلکو ته استعدادي علم حاصل شو. په هغه وجه باندې دی رو ناکام کېدل. لیکن د 53 نه بعد دی جماعت یو تشکیل وخوړو او دی به هلته کې انګلینډ ته تلل. هغې ځینه به بالکل خپل پیروکاري خپل دغه لبه یې جوړه کړه ان تر دې چې ډېر خلک په لاهور کې د دې خپل پیداوارو او پنجاب دغه شان د انډیا پنجاب دی خوا دغه ګجرات وغیره دا ټولې علاقې دی په خپل سیمن کې واغستلې. امت کې دی دراړونه شروع کړل، لیکن الله تعالی د علماء حق په وجه باندې د هغې د تبلیغ و اشاعت په وجه باندې دی ناکام کېدل. وسم د هغې چې کم خلک دی نو هغه بالکل باقاعده دی ورته څه پیشکش کوي په هغه وجه باندې قادیاني کی د انګلینډ د ویزې دپاره، د بل ځای د کینیډا د ویزې دپاره یا د امریکې د ویزې دپاره. موږ مسلمان خو ډېر په لږو پیسو باندې غولېږو، خپل ایمان په لږو روپو باندې خرڅوو. نو دې وجې نه دا خبره صرف د نوي کل لپاره کوم چې نوی کل چې څومره دی د خدای دپاره خپل دین زده کوي، د خپل علماو نه تپوسونه کوئ، کومه مسله کې تاسو دغه وي شک وي شبهات وي د هغې ډایرکټ تپوس کوئ، ځان پې بالکل پوهه کوئ. داسې نه چې ګورې مونږ خپل ایمان وبیلو، الله دې په زمونږ په ایمان پردې راواچوي. اوس به راشو خپل ټاپک له چې قادیانه کم خلیفه چې دی د قادیانیانو د خرلوپه وایي چې د ما کان محمد ابا احد من رجالکم، مقصود دا دی چې د رجالکم نه دا مقصد نه دی چې ستاسو نه چې نبی علیه الصلاة والسلام مبارک د هیچ چا پلار نه دی، دی وایي چې زه دا نه منم، ولکن رسول الله و خاتم النبیین، رسول خاتم موږ منو چې خاتم الانبیا دی، یعنی د تمام انبیاو فیض په ده باندې ختم دی، دې ځای نه به د نوی فیض جاری کېږي. او دلته کې که فرض کا د خاتم معنی دا شي چې په ده باندې بالکل د نبوت یعنی دروازه بند شوه او نبوت نه راځي، نور ختم شو. نو ته ماته دا ووایه
چې اخره زمانه کې به عیسی علیه السلام راځي که نه؟ نو وایي چې ته د ټولو علماو نه تپوس کوې بالکل به راځي. نو وایي هغه مسیح موعود چې دی هغه خو رانازل شوی. موږ وایو چې تاسو زموږ سره په دې کې یو ځای شئ چې دا امت یو شي. موږ ورته دا وایو چې ستا د مسیح موعود چې دی خو په قادیان کې پیدا شوی دی، په قادیان کې لوی شوی دی او په امریکا کې په ټټۍ کې مړ دی. زموږ چې دی فلما توفیتنی، دلته عیسی علیه السلام مبارک باری تعالی اوچت کړی دی اسمان ته. دا زموږ عقیده ده او ژوندی دی په اسمان کې، مړ نه دی، پیغمبر مړی نه، لیکن دغه د اسمان ته اوچت کړی ژوندی دی بالکل. وس آخر زمانه کې داغه راتلل د حدیثونو ثابت دي. او عیسی علیه السلام هغه عیسی علیه السلام چې عیسی بن مریم دی، بنی اسرائیل ته پیغمبر دی، لیکن دلته به امتی په شکل باندې راځي. ځکه چې هغه سوال کړی چې خدای ما نبی علیه السلام په امت کې ولېږي، څنګه چې موسی علیه السلام سوال کړ چې خدای د امت مال راکړي. نو باری تعالی ورته وی چې د دې امت لپاره خپل پیغمبر دی، اب راځي دی دا چې داغه نوم محمد علیه السلام مبارک دی. دغه شان عیسی علیه السلام مبارک خپل قوم ته وی من بعد اسمه احمد، چې زمانه بعد احمد نبی راځي. لیکن دلته کې وس دا غریب پدې کې ګیریږي که ځان ته احمد وای، ځان ته احمد هم وای، ځان ته محمد هم وای، ځان ته مسیح موعود هم وای. او کله وای عیسی علیه السلام په کشمیر کې الته کې وفات شوی دی، الته قبر دی، الته روزه ده د پلان یوسف دی. نو موږ ورته وایو چې تا ته وਹੀ چا راوړی دی؟ ما ته ټیچی راوړی وه. نو د د فرشتي نوم ټیچی دی. او د 1,40,000 پیغمبرانو چې کم دغه راغلی دی څومره وحي ورته راغلی دا ورته جبریل امین راوړی ده. نو دلته کې فرق دا شو چې دلته کې خو ټیچی او بل څه دي، ټول د انګریزانو نومونه یې د فرشتي دي. نو لحاظه کوم فرشتو چې دته وحي کوله ټول د انګلینډ ټول مردار شوي دي. دوس د مردار خلیفګان چې کوم دي د لپاره چې کوم دلایل بیانوي، نو د آیات د قرآن کریم پیش کوي او دلیل حدیث پیش کوي د بخاری شریف. نو موږ ورته وایو چې ته د قرآن او حدیث زموږ ولې بیانې چې یاره ته خپل مسیح موعود لره دلایل پیش کوي. نو زموږ دا کې سرسومه ده کور دی وران شه. دلته کې چې دی د مسیح علیه السلام مبارک والدین چې هغه عیسی بن مریم، هغه عیسی به راکوشي، د دجال سره به جنګیږي، هغه به صلیب ماتي. دا ټول حدیثونه ثابت دي. دی پکې دا د هغې غږ نه کوي نه مسیح موعود چې دی، نو دا هغه مسیح موعود دی چې هره کم راغلی او کم تیر شوی دی. نو د دې نه بالکل دا نه دی مقصود. لیکن زما نوي کل ته دا درخواست دی چې دی د خدای لپاره خپل دین زده کړي. ځکه نبی علیه السلام مبارک فرمایي انا خاتم الانبیاء، زه خاتم د انبیاء یم، لا نبی بعدی، زمانه بعد بل پیغمبر نشته. او په امت کې د ټول اولنۍ اجماعي امت چې شوی ده، نو دا یې په دغه باندې چې د پیغمبرۍ دعوه کړې او مسلمه کذاب، په هغې کې ابوبکر رضی الله عنه اولنۍ فتوا دا ورکړې ده. په دې باندې امت دغه شوې ده، اجماع شوې ده. او تقریبا 1200 صحابه کرام صرف خاتم الانبیاء په دې مسله کې شهیدان شوي دي چې په اسودیانسي پسې او په مسلمه کذاب پسې، مسلم کذاب په قاعده کې ډېر صحابه کرام شهیدان شوي دي. نو په دې وجه باندې دغه چې دی د لا نبی مقصود دا دی چې لا نبی بعدی، زمانه بعد بالکل پیغمبر نشته. که هغه ذلی پیغمبر وي که بروزي پیغمبر وي، ذلی مقصد دا چې دغه سوری دی، بروزي پیغمبر دا چې دغه روحاني طور دغه دی پیروکار به وي، څنګه چې دی معرفت ذکر کوي، نو دا ټول دی د ځانه جوړي. لہذا امت له پکار دی چې د دې خلاف بالکل کارروایي کوي چې بای قادیانیانو تاسو چې څه شی بیانوي دا ټول غلط دي، منګړت دي، د ځانه جوړول دي. او د مسیح موعود چې د دې دا کم دی، نو دی په ټټۍ کې ورې مړ کېدو، په امریکا کې ورې مړ کېدو. دی د همیشه دپاره انبیا چې څومره راغلي دي خپل امت ته، نو هغې ته جبریل امین وحي راوړې ده. دته د 10 فرشتې دي، پای کې ټیکو دی، پای کې دغه دی ټیچی فرشته پکې ده. نو په ټیچی فرشتې چې څونه دي دا د نبی علیه السلام په دور کې بالکل نه دي راغلي. دویم نبی علیہ السلام مبارک فرمائی ان ابی امامۃ الباہلی قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول فی خطبته عام عجۃ الوداع یا ایها الناس انه لا نبی بعدی ولا امت بعدکم، چې زمانه بعد نه پیغمبر شته او نه زمانه بعد امت شته. دویم دلیل لا پیش کوي چې د نبی علیہ السلام امت په 3 فرقې کېږي، 2 فرقې به ځي دوزخ ته او یو پکې دا جماعت ته دا به ځي دغه ته جنت ته او هغه موږ یو. نو دا بالکل غلطه منګړت ته ځان جوړي.
ځکه چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي صحابي تاسو کو قربان د کم جماعت دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمایي ما ان علیه و اصحابه چې په کومه طریقه باندې زم او زما صحابه کرام دي نو هغه طریقه چې چا خپل کړله او هغه اهل سنت والجماعت دي هغه احمدیان نه دي هغه پرویزیان نه دي هغه قادیانیان نه دي نو مرزایان قادیانیان احمدیان دا درې وانه د دین مستثنا دي دا کافر دي په دلیل قطعی الثبوت سره قطعی الدلالت سره عبارت النص سره حدیث بالنص سره په دې ټولو په اجماع امت سره دا کافر دي نو په دې وجه باندې د دې فرقې خلاف چې څومره مسلمانان دي هغې ته دا درکاشت دی چې د دې خلاف بالکل تحریک چلی د دې خلاف خپل بچی راخی نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک فرمای چې لا نبی بعدی ولا رسول بعدی نه زمانه بعد پیغمبر شته نه رسول شته نو لہذا د دې خبرې بالکل امت له پکار دی چې په دې باندې کار وکړي چې څومره نوجوانان طبقه ده چې هغه خپل دین ښه زده کړي خپل دین فارورډ کړي چې یاره د یونسانو دا هلکان زموږ خراب نه شي د کالجونو دا هلکان خراب نه شي ځکه دوی په دې وخت کې ځوانان نه وي نه پوهېږي قادیانیت قبول نه کړي بل قبول نه کړي بل په دې وجه باندې زموږ په علاقو کې د دې څیزونو ډېر زور و شور روان دی لہٰذا الله پاک دې ته موږ امن راکړي او ټولو نوجوانانو علماو ته زما درخواست دی چې د دې فتنې سدباب وکړی شي واخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین